Ay, a kurban şımanı Çe sahar vakti çi Sturi pırşını Au çe sturi pırşını Biyanak kari mayna Au tane kurban şımanı Au çe sturi pırşı او پا ماوان بیا بویو لگی ده پراتو کنه ای دیده بیخو بنیاتو باسا بیخو بنیات دیوزا خلق سهر وقتی پاسی کنی مووی او تا پا چاربیتو پا غزلو مانده شروع کنه پاسا خاندی خلی وازا کرده زمان خبرو پاسی خاندی پاسا کرنه رشتیا وای کنه بچه پاسا دا وګورم ورکم زه ترابو چا خو پخیر دی کنه بیبی پاسا کنه ناول خو دی دماغ لا زوین ز کنه په ناول خلی چیس کیس پاسا یاره دا دا خو نه چې چا اوس کوم نه بیا به مخ لا زوین زم کنه نا دانه بچه ګول ختمه شوه دا پاسا دی مخ مخ دکان نه دی ولا سرو پوچینی را غاله نو ختمی کې بالا بیبی چه پلار می چه او تا کار ویلی ده چه پورا سماواری نیست کلی والا که بی سات تیریگی مازغی بی خی کار نکی آشا پلار تا وی چه مازغی کار نکی سماوار می نیست کلی پاسا پاسا نکا اونه گا چه پا دی کنتی دی پا دی تشکیون ایسی دیست والا دادا می دوکه گو والا تختو میدان وګوره بیا برابر منډی دی دلک لاس یو لس روپیا ورک چې چینی راوړي لس روپیا راکه چې بچینی دل رول بس بی بی غوسه کیږي ګوره وای ما بس خبر ډېر مې کاوه دا لس روپیا واخلا او زر راځه ها او خبره به تاسو صفه کومه لا را ګوره یو روپیا به پکې ځاخله او خدای نه روپو چینی بدل روړ وای ما پورا دا لس روپو چینی باراوړي ک روپیا دې پکې واغښت کنه نو وای ما دا کونټه نی دا بدر لا پسر دنګوما هر وخت روپیا اخلي دا ځان دې کاکونی جو ولا ګورې به نی روړ مزه روړ مزه ولا روپیا پکې وامه ولا کې پریدم هر د روپیا نه نشي دومره چایسکی دومره چایسکی بیا منډې مونږ را کوي چې نخلاصه د وګړه خلاصه چې نخلاصه د وګړه خلاصه نه دندې نه دندې خیر خو نه کړه چلته مو منډه مړه چینی راوړم لار می مړه سم ګلاکو دی کنه چې یو ځل چاو ته اون خلی کنه نو با چې تر څو پورې پورا سماوار چای نیز کری مازغی کار نه کوي چینی او ګوړه ختمه ده چینی روړم نه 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 ویم نه چینی دې سر وخوري راځه چې بلوري وکړو نو ما سره بلوري کم دی پرون دې رانه په ټګای نه دی ګټلی نه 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 لس روپۍ چې دې په لاس کې دي دا را بلولی پیوالا او لو با پیو لگو او پا ایمان بس خواه خبره دیو که داسه کار باو کو که بس او پی مالا بلولی دا که با چینی دی سر او خوری آن دا والا بلوانی بلوانی اللہ دیتا بوره خشته خشته بلولی برا که خکنه نه بوره تازه دی تانده دا او بلولی تازه دی مازغه دی کار نکی بوری که زی اولو بوره ما بوره بوره زه بس ټیک دی زه بس زه راځه دې ناستی بس دې کچې دې اوس کی کنه ته دنیا وړاندې ونه ور دې په لګو بوله ګور راځه یا سړیا هغه نادان بچی خو مې دونه نا وخت کو خدای خبر چې کم خواته لیدي دا خو راته پته نشته چې کم خواته لیدي خو دا راته پته ده په عادتونو کې ټول تا ته لیدي سفاره ته خواسي زمانه سوځي نو سوازم با در ننه دا اوزن دولچی چی سینگا دی زوی خلکو نزلچی نو تک کسی تما نزلچی سمارا
ستا خواست زلو چودی دی تو برای چو چادر لی پای زلو که بمی خیدی نه نو تان ببل غد بمی بم نه بلکه ایتم بمی بم چکی بم بم چکی بم چکی بم چکی بم بسته بسته بدی خکاری دی امرتا نیو گورا او تا تا گورا بم چکی بم واش آقا لکو گورا چی چرتا تلی دی دادی ورزم ورپسی دا مصیبتونو جرلو بسته بسته دی عمر تا دی اگورا دی پی خو تا دی اگورا دا عمر دی پی خو ندی بیما غلیشا خجی گواری درسه چندی بیبی او دادا یا خستاسو ارمخ جنگی ام پس پیل سر شوکنا او دی دگلی پری نخوادی غلی کیرا گل زمینی لوری دا پلار دی پیدایشی دا غشی دی ولی بیبی دا پلار مستا با مخ کی پیداشی میوسو بسته بسته پا دی خبرو که گوتی مو اخا باشه اقا لوخیز خواب را دیدی اقا ویزا دورا هم دایی او خبری که بسه طریقه ستاو دا سیر جمال دا لور بادو کل او عرص زمون لاستا راتلل دلاور خان تا خودی زما د سره خبر وکړه لور بم کې قبضه کو او مالم بس پرې ده روٹے بڑی زیادہ خوڑلی نمانے بیخی نہر ہوتی شوئے ہوں
ګلاله ستاسو په سیال ته ګرځم او ته دلته دلته سکه لالا چیلې نه پوره بار راوتی وا نو مې چیلې وګورم زه مور پسې راووتم چیلې وګور دا زما زوی دی چې پرون د لندن راغلی دی
دا ولې؟ دا انکل لندن کې ډیره زیاته یخنی ده. د دیزی او د اغزی په آب و هوا کې ډیر زیات فرق دی. په دې وجه رامه ټوخی ولګېدو. ما ویلې که طبیعت هم ډیر زیات خراب دی نو چې ډاکټر ته لاړ. ډډی ډاکټر ته ضرورت نشته. دا نور پوستکی ولا پچو کې وخور کو هغه سره به طبیعت ټیک شي. نه نه تھینک یو. دا تکلیف مه کوئ خپل به ټیک شي. نه پرنس بچې دا زما زوی دی ویکی او دا زما لور ده شیلا. تا سره په ملاوېدو زه ډېر زیات خوشحاله شوم او دا قرضدار یې پسې جوړ زه کور ته راولم. ستاسو زما طبیعت بالکل یو شان دی. بالکل بالکل پلندن کے اسم نور نہیں کم کم دی سکل اکبر انجوائے کہیے. ہاں دا خبر ہے سیم کا. وایا کنا طبیعت سنگ رے کاروبار دے سنگ رے. شکر دے دا اللہ ڈیر میرے فضل دے کاروبار ڈیر خراوان دے تو بلے دا دزریوی پلندن کے ڈیر و غٹ و غٹ بزنس مینان سرا تعلق دے. او اصل کې دلته زما سره ډېر زیات تنګېږي ځکه چې زه دلته مفته نه یم. بالکل بالکل څنګه چې ستاسو دا ښار ښکلی دی دغه شانتې اصل کې په لندن کې ما ته ډېرو زیاتو جنکو د واده آفر وکړو خو زما دغه ځای د جنکو سره واده کول بالکل نه لګي. هغه خو ظاهره ده پرنس تاسو شخصیت دی داسې چې خلک ته ډېر زیات متاثره کېږي. ریئلی؟ او یس. او بله خوبي در کې دا ده چې څومره وخت په لندن کې تیر کړو خو د خپل پښتو سټایل دې هېر نه کړو د شکل له بیخي لندن والا نه ښکاري. تھینک یو تھینک یو شیلا زه تاسو سره دوستي کول غواړم. تاسو ما سره واده وکړئ زه به هم په پیسو کې ډوبه کړم. نه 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 ما په پیسو کې وډوبوه بیا به رانه سوزي. شیلا تا تا با زمان غنده که زوان دیر پا مشکل ملاوی گی. بیشکا بیشکا خو اصل که خبر دادا چه مالا دا واده باره کسا سوچ نده کرده او کو کرمی دی طرف تا خیال شوم نو بیا با دی سوچ کرده. ما پا خپل سوچ نو کنی ما شیلا لیٹر راغلی دی.
لاس را لیدې خو دې خو دې سم خمیره کنه یاره بچی زه درنه معافي غواړم دا لیونۍ دې ساده دې قمقل دې خدای دې د تبیخ بنیادو بچې مړې کړه گزار مکه و مانا تا سر بزر مالانو غم را لگوری هم زکر را لگم گوری بیار از بیا خفا نشه بچه لگی را تا پلاو که دا با تاسم بخپل پلاو دی تاسم تا یه لیوانی یه لیوانی او باسه بنیادی او باسه سریه مرد بی ما دا پلار با مالی دادتی ما داکو نیمو کنا بار می داکو رو نیمو کنا نو پلار می راگو آغا تا وی خیر دیده دانا ما بی غال ما او دا کمکل دی او دا لیوانه دی من دا خدا پلارم دا زخکاری چون دی داکو ترم می لو دی آو زتا ما چون نیم بار دا پویگم دا غوام و در زمان دی پلار پتا کنی یا بچی داست وی ولی داست وی ما وی زه غلط خبره کوم دا پلار داسې گزارونه به کوي صرف والې دپاره تکړه دی او دوانیز به ته نجیب کینی چې مونږ لی راکړي چې مونږ ځان لپي سوال و هغه دی راو اوس به دلته هسې لګي نه دا خط به ماته اوس څوک پړاوئ ګزارونه کې به څه ګوره که نه بارې مازه خراب شو بچه پلار دا زه د څه دپاره یم چې دله پړاوم خط پې راتم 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 هر وقت دی مازغه کار نکی سم جلا دی بطر وقت ام خلی والا سیده توزداری ولی دمرا خو مالا چوس مونگم دمرا نپوی بونو والا دل تبورا وقت سر داغا لکلی دی کنار پکی لکلی خوایا بکی لیکلی دی چی مبارک چدا مبارک چ مبارک نسخه خبر مبارک چ مبارک چدا چی سی بکی لیکلی دی کنا وای چی نادان خانه وی په پوج کې بس نوکر شو کنه او 500 روپے به ته مست د لتن قادر کو او د اوسه زینه بس بکی بس برتی شو نوټ کې تعلیمي خزینه دې کړی او وای چې نوکر شو نو پس خبره نوکر شوی دې کې ودان لیکلی کنه وای چې خیر دی تعلیم دی پکې نی د تعلیم خبره پکې نشته به ته چې منډې تړې والې چې او بس بس مړه خو بس چې بس خلک والې یا سړیا یا سړیا یا سړیا هغه قبول وکړه ته تا ته پته نه ده چې هغه لور دې سبق ویلې دي نو هغه به یې درته پړاو کې کړم چې کړې سلک راوې غواړه یا لورې راشه راشه هغه پړاو کدي ما زی کار نکی والا ولوس تیم والا پلاو کا والا لوری دما پخلا دوی تبرن وای دا خو می دما ماتی خلط دی وای شکر دی چه درور می زیاده شما لوری سی با کلی دی موری برکی لکلی دی چی ویگی آشلا کلی دا درزی سو پر پسراو لگه چی دزان سر بوزی وی دا خو می درور با جی را روان دی شیلا وکارو خو یه سریا چې دا وی کی ور سره سوک دی تبه خبرې زه تنیم خبر مړه هر وخت مغوڅه کې گچړیا ما څه دی بیخي کار نه کوي بیا وی وی دا دی وا بیا مغلی غوري غوري یاره خو مورې دا وی کوم وکار دی خو یاره دا شیلا او وی کی خو مونږ ټولې دلې نه دی بچی په وړو کوالی کې ملي دلیو اوسې خو را نه شکلونه مې دی خو یې خبر چې څنګه وای اخو ټیک تا خزي خو دا راته وای چې زی به ورپسې وسوکو سوپر پسی زی زمان آدان بچه بار پسی زی نه نه ازا خود دیگه ده چه زا خوب بار پسی لار جمع خود چه ما ته زینه ده معلوم دی سر بسه چند کوا بس والا کلی ور که بس در بکو مالا تبا کلو نمالی پا دی خط که غیخ بلا پتا ور کرده ده یالا شکر ده چه پا دی لور بانده می لب دیر سبق ویلی ده گنی ده خط پرا تا اوز چا ویلو او ده قتل سریا تعلیم دون خشه ده زکم پا مون سبق ویلی دی ویم تخو خیلی شا چه تانه وی نو من گرسی مواری نو خو تا پی نوی نو بس بس لندی گور مون
سیدی روڑی دیو کنا پونے راکا ایسے میں روڑی دیتا میں نے ایک انندہ چانے او سیکل پٹ گڑو پا پاٹک کے میں خرس جو داوالا تم رسپا کا پونے اے وزن تے مگورا نشیتا اے گورا نشیتا پا یو لوگی والا کا پاوا خطائے واسم منس دا خبر سینہ پاوا گر سنے گا او بھائی بی بی صفا خبر اخری او صفا خبر دک کو مچا سے نہ رسو تی بیا لانجا جوڑے جی دے خود تا معلوم دے بنے صفا خبر بیا لانجا جوڑے نما دا خبر کولا خار تا خوزم خوکا آل تا اورک شم کنا دا سره با می زیمواری ها ولی زبا دا سر خبر زیمواری ما ها بس آدو زمانا بس یه سر یه تا غلیشا آبا چی دا خطو اخلا پا دی که دا ماما لکور پتا او دا تیلیفون نمبر نکلی دی چی پا دی پتا لرشی نو نیخ پا ماما کرو رسی او یه که خوا دی خواش بکنا نو بیا با تا تیلیفونو که نمبر با ملو که تیلیفون بارتاو که نه نو زبا ماما دا سنه پیجنم ای بچه دا ماما دا سپین چشمی دی دا غینه بی پیجنی اخه چشمه تو دی ها او رشتا خبر کومه وگونه خوشتا کنم نه وگونه خوشتا ویم پا پوز خبری وی اخه یعنی تا تا تلیده ها خیلی شویم کنه باری نه چو گوی چه خبر او کو کنه بیا غصه که وی غلی جا او غلی جا او خپل زان تا نبوری عجیبا سلیده یاره دارا تاو ای کنه تی پا خار که گانه شتا گانه نه پا خار که گانه نوی ال تا کارخانه وی اخه بزمانی زان سر بیا دو کارخانه روڑ ما پویشی کنه با دی کلی که با بس پرتی زوار که کلی از دلا که کلی دلا بلا خبر نیست بر کلی دی تو ده ده نسا واری چه ده پاس این خطی بچی زتا لجامی را علم اخوخ کل جامی دل را علم چه خوخ کل پاک ساک لرش ماما کرا پوی بچی بس کنا لینده ده دیوار نو باسا او ده کیگم دی لینده سری یا منیتری منیتری تقریر دی و در آغشت دی ویم دا پوله سرم ولا پاک ده سلوکو پا سابون میزا ده دنیا سپگی دی پکی تو خواسی ده تن شکاتی سوزی پا ایمان چه سوزی تو پیلی بکزا خپل خوخ دی بخلی دی خلش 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 ما سر پاسی خلی یا سوریا تو ده دن سواری مرد دی کپا والو والو روا بی اختیاسی بایدی چی ها خپل خو پیوزگار داولی سا داولی سا اوزا او رکشا رکشا باید ویس اوز خونه دم مالا با جامیر علی بیا سار وقتی ملابان سر بوده دا سی کار کومه کنه چه زن سر با شامته ام بوزم او بچه وای و تا کسی در سر او کنه یریگه منو زن پلارا خو بس کپی مپی ور سر لگو ما او پلارا ما مرغه مولو لینده خوزه دا خدای خدایه که دا غاره نه نو بازم که تازو دنیا او را نکد او که آباد ای دا لینده تی خزی او باسا التا بی پخار که زود پستر گا پکانیش دیار وقتی مرغه ولی شرماوه می سلا زمره دست خو پریده والو لطکره یو دوانیز دی پچیب کی نیچی مون لیرا کی چه در زان نبی چرتا پوله والا یا زان نبی چرتا من پلی والا پریده سریا در روپه در روزه در کومنه یو روپه چه چرتا بینزل لد او رسی پس را کی نو یا اللہ زمان دی تو بی اغا یو روپه ترو سا پوری آده زما شامتی با دی ورزما که خبر آور سر او کنه بلیشا دا دغی دا پاره ندی دا غوالو دا خبر و ملنی دی سا اوزا سم اغا دا غده اصور سوی ام اغلی ازم پیلم کچی نه اوزا
دانه پویم را تا پسر خیجو لدی خلفی پا تا پسر خیجو لدی ویم که کاری را دو کتا کنا نو دی کور گی با یو من تم دی گوری بیا پرین دما زبسکا دیسا مازوی دی خبر د تکوما کرے با گور خپل لگے زان پوی کا ندان مثلا هو پیسی نشتا عجیب خبر ہے کہ نابل اور جداد رحمت کا کا چرگا پغلا بانی خرچہ کڑی وا نا پیسی دی سکی اگر مانے رکی یی دی بس مالا خلا واز واز مکو سڑیا وے داس چل دے کنا د یو طرف اب دی کریز دور کما او د بل طرف نہ بابا بخپل ازان لبندو بس که صفا خبر اخی از نجی بیالتی ما پوری ایچی چلا شده چی نکاری بطه ورکه پا والله که بده گوره یا پیسام داغه طرف نورکم امنادان خان زنده بر بای فکر خواه همینه ابا ازا بزان سر با لیندم یا سما حال تا با مرغای مرغای ولو ده خیره مرا نخپسار که مرغای در دادی مالا با توتیان موتیان بولو بزا توتیان رو من دمش نکنم امال بیا با تو ولو تا بولو تا ما ولو ولی نو چیز مرغان نینو سو خوبه اولو کنه من اصلا مزغه خرم دیا نبا اون اخبال یه رو نبلیل نه من که بایا زمالا لیوانه سم لیوانه آخ سدی بیم گلانه لانه مسافر شما دادن ولی دوبیل عزیزو نه بلی نمان اثر دادن دوبیل کاری و جیب که من لس روپای نشتا جزن لده روپای واخلم نو ده روپای خوبه دیگا گرد خبرانا ده پیسی رسر ولی نشتا مالی نن سبب کاروبار دون دی نو کاروبار دی سنگا دون دی مالی نسان سوک چرگانا دو دیران تا پریدینا چی سوکم گوری نو چرگانا دا پچین اندی کلی خیر دی خپکی گما ده کرای پیسی بدر زدر کما خود دارا تا اوایا چی خار تا زی سلا بری ز نادان د ماما لور او زو پسی خار دزو اغی کلی تا پا چکر رازی اغی بسی زو چاگی راولو خود تا دا همانه پرینه مانه دبا تا نو آگرا چه خار نا تالا بارا سر آولو ما سرخی، پودر، کریم، اوه، بنگری، او سرا، گگرا بس زو خوبی ما چه ثابت خار بدل راولو که داشی نور سنیم ضرورتوی واقعی نبا اوچد که او بکای خار بزن واپس یو سما وی تو سم را خی سرمند نینا نو استا نو اسم مخنیم بلالوی بچه که واخلا نو دابا دی ماما لور که ناغا پسک یخزی ویما که ماما می دا چرک اولی دا کنه مخی سرا براتوی که دا سر تو خنه چرگه دی دکلی نمال را وسته او سا زینه داده او داده تو دا خبر پریده بلارا چی زینه گوره دیر خیال ساته دا گادم دیر خیال ساته چرتا که بونه وخی پیغم هندونه ابنون تا نه دمه مزومان هنیو گلنو اسی بی بی او خبره تا کومه دا چرگه دوله می پلار تا تلیده پا ایمان تا تا سوگی او چا تا دیوی ها دیوال تا میوی دیوال تا خیر دی خو اگه ماما تا دیونه بی اون کان کانجی نم نکامه کل خونه دی کانا یاد آخه دی بس من لزو خواه لالا مالا به دخار نزان سر گوده ای روڑی نه مالی او سکر تا با دلتا پا کلی که من لگوده ای لوزه خلق بس سوی الو زودول مال نا اگه لو بوالا خخ لو بوالا بزا مالی رو بی لوزالا بس حالا که نا وقتا کی گیزا چی زونانه آزوه دا چل کمالا سکر چاله ورکه دی خوارا که ده خواه که سوکی داره که پیشو ها؟ بریده
Thank you.
جی ٹیلیفون کو ٹیلیفون کو زما ماما دے چشمی مچائی نہ ٹیلیفون کو نو کو کنا چا منی گڑے اونے سا چر کے اونے سا ٹیلیفون کی ہیلو ماما نمبر کو ملاو کا سی خبر گئی نمبر ملاو کا کن نو زما کر دے جے بے ملاو جی وہ دکان سا جو نمبر بدل ملاو نو دا ٹیلیفون تکے گز کو مچ نمبر ملاو نو سدا تمرا گران کار کو نے دے دا لان دے دا بٹن دی خپل ملاو دا سب بے دل ملاو کما دا بوا مکان ہلو ماما ماما زیما والی تانی دان کس دا سکر ما خو ماما ملاو لو ماما بندے کنوز بندی کنا دا سکر ویٹی لپن ماما دگئی نکی کی مرا بس ماما دی مرا سرو خری ہم دا سے اور پتی گلو دی نکی کی چلا پن کے دی پرک دی کلا یو دے راجی و کلا پاکی بل دے راجی زبیا دا چی زب پیسے رو بسے پیسے کلا پیسے ٹیلیفون جب ہم لے کرے پیسے کو بستا کا پلا را کرے اپا نہیں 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 کرے تاسو دلتا ناسی چی غلالا با مثال کیوی اگر تا خلاری گدوری ندی معلومی بچه شامتی و سردی اگر لگ دیر پویگی این ستار و ستا مور تا تلی دی مازغی بلکل ختم دی مازغر الان تا ختم کری دی نو وی ما بس غلشا غلشا مازغ دی وینو خوالی لی دی خدی وینو وینو توی وینو می علی و می خدا بس شدیری خبری مکو و تانی داری منی تری داو شور شماره یو پیاله چی پا خطا پسر دی رانا دلتو زما بخبلا پسر دردی ورشن اوز کا ویم پا ایمان اخزی زخو بدا شما او چی نک چی با غون دوز کا من یو پیاله تر دا نیزم چی ساس که پاکی پری ندی اچانکم ور سرو خو سنالا کند خواسم پا لگونو دکی ویم خلیش خدی پا ایمان کنه دا کون دا دا بی بی ستاسو هر وقت جنگی بادرگا زدل رولنا بس چل دے کم خواہ گوری مرا الا زما خیال کا خدای میں نہ غلط ہے کنا داد ماما میرا روان دے کم چشمی چوری داری ترا زل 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 شو گوری ماما ولا من خدا پتی مگر کی تو کر دے تو مرشو ماما تو تکڑا چشمیا چولی کلا خبر دا
Daddy?
دا زمونږ د ترور زوی دی نادان د کلي نه مونږ پسې راغلی دی داسې دي دا وی وی داسې دي خو رایدیم که نه دا راله بیبي را کړې وه که نه وي دا والونسه په ایمان ای دا وګوره ستا په سر یې دا د یګای هم واچوم دی دومره ښه چلګ ځان له بیلاله کړي خو ګورې ما لې به هم پکې یو پتون را کړې ګورې ښه ځان له حلاله کړه Thank you.
دادانو د شامت څخه پته لګي او کنه ډیر وس دوکه براشي هلته کې بل اکسل سره باټم کوي کنه شامتیا پته نشه چې تا ته به زه یادې مو کنه تاسو سوچ کې بچي اسم نه تروري ما وی چې سرکار ماري جو کم د سارا خره چې راته دی وې تا لوخ ما چې دا لګوینځي خخه تروري خپل پیغام واړولو تاسو وی جوړي نه نه تورې ما هیڅ لوخ یته وینځم بوټو ته خپل دې وباچا وې تم راز مې ته چې بوټو دې وباچا سما مو د وچ کله کې ډېر خپل ډېر کلی نہ راول چپ او شامتی ته وی په شامتی وی شو کرا پر دې نه باندې ورک دی به زرا زل مړو بیا ته زرا زل شامتی ته ښه خبر او پرې تو دا را ته وای وال خو څنګه نسی کنه بالکل اے 1 پولیس پر نظر کې خو نه راغله تو پولیس قرآن پیریان ہم نے خبری کی دلاور سے خیال ساتھ پر ایتو اکلی کی طرح سو خبر نشی دا مال ہم در لیگو آہ تا سو پیل کل فکر مکہ ہوئی نا لاشی جائیں ستنا لگے ہاں لاشی جائیں لاشی جائیں گئے دوست را باندی مرغه بیخه کی تو گورا چه در لیول موقع دلتا مرغه مولا تا چا شیشی با ماتی کی رفت ماتی دی چوزنو چه پخفل ماتی گی ماتانا نا دمون نکلی پتی خونه دی نرکونه دی یا مالا خود دیگه دی پک خیر واچی را زارا دی دیگه بلی شیم مالا اونو گوری مرا مرا نمه سیمت مالا چی شمی بیشم سنگا تیر ویشی شمی بیشم ریف بازا دی کم پانا دانو شام دے دل تسکی ولی تے پیجن اس ہاں ہاں زمین تے کلی دی ہاں ستا سو تے کلی دی ہاں بری تو دیر خیال بساتی سکا کہ تا کم سیٹ نمو دا مال غلط کر سکو کرا دا دا غفرے دی ہاں دا غفرے دی ہاں بیر کل فکر مکو سیبا چولی را گئے سفن خو به کړي مانا وکی دا هم نه دا وې چې زما تا هغه پار ته مون کم یې کې چې چالو نه یا کم نه ما ها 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 تاسو د سکارو د سکرین پای او زه د لک چکر ور کوم راځم مستر شامتی صاحب راځي اله د چرو په خپل کې ماستر وې راځه په خار کې وته ماستر وې او ماست کې د چرو په خپل مانا مو مال غلې دا یو هم ته سره یار نه کې شرمایا ولې نو د چرو په خپل نه ها رحمت کاکا نه دی
دا ګوډا کچل غنو په ټا کړیو بس خامې کړو ته زما زما صفاب د دې خلکو ته ګوډا دا چې نه بنو شرمې شرمې غل نه خو کچل کو غل دې کچل کو غل دې زمینی چته بسنګ شکل باندې څنګه زما ډیر ارمان دی ستاسو لیدو ګولالای ماته خونه یا دیګ پنت نشته چې تان ته بزوم یا دیګم او کنا مارے استاد اتارے کو لڑا تو نے دنیا وجہ دے سن او کہ یقین دی نہ لازی کنا نو زتا مال تماشا را کر کہ دو تری دل غزو مو کنا نہ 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 اسی بی گناہ مڑی مو کوا ما تے پتہ لگی دے کہ زبر پر ہر سکولے شی اے استاد پر ہر سکولے شی ما دے خدی پاپا کر سن دس ہو جی اے دس گا تو تری دل کج پلاران سیدی دا خیس نہ دے قربان شام نو قربان شتی کنا ګوری چې تاسو چې دا حسین د چرته مونډلې دی دا د کریلو په بګی کې مونډلې ته پکې څه وی تاسو له شرم نه درځي چې په دې جن کې تنګوي نو شرم ورځي کنه ځکه خو دې تنګي غلې شه وګوره چې نه ده نه دا ورته سرینه نه ورته ویم ولې وته نه ای مرګرو خبره واره تاسو دا پر دې جن ولې تنګوي تنګول مکه وی ګناه ده ګوره وته نه وی ډیر کړت کړت مکه وا ولې له تاسو چرګ کار مې چې کړت کړت کوم کړت کړت خو چرګ کوي ودریګم تاسو داسې نه سمېږي زه کلیس تا کول ودریګم متختي متختي تومره ضرور په پولیس ولې راوړي پری دا کنه زبا دې له پری خې چې درلې مې کوخ مالولو کنه راځه بنا خټه خټه ما دې دې پکې څړیا پری دا سوخ سوخ به خوري کنه مړه امر اول نه دا بم تل کوم مړه نه هنه نه خار نه دا خار خار کې نو یو ټل ته دې شي اسے شور مولم شور اوکڑی دی مولا یلکا دتا سکر ویا ولې مون سکر زه یم کړې مون سکر نی پر دې سپینسر په سر وشتي دا یار نو مولا نو سپینسر سکول چې ته مال تو نام دی کې نه تا خو چلتا بل ځای کې بنا سر مال تو کرې پر را ما را وړې ما خدا کړې کوم لې یار نو بس زنازي جننا نازن ماشي دا ته ته لا زالکا سپیر خلک کی مالتی خلک کی بازار نه دیتا ته روډ دا څو پر وی کریټ بوتا ته روډ مان ته نه کله وی نی ریز ته چړیا مونږ دی پیاسی فپک اسی په دې علاقه کې را د دشمنی ګورې زی یا ما دی راځي ما دا ما نه خان نه ته نه بوا کړی چې دی خان په کار لنجه وکړه اوس سار نه را باندې انتروشي لګېدلی نو سره د ښکای چې بچي مې را روان دي نو زو کام به والی مړې ورڅ ګوریا واچوا زو کام نیم والی ټیک ټاک ما سار کار هم چوي والی وخه به لیدلی زکا زخوارا چې ته په خلی کې سم خبره شته او کنه نو چې سم خبره و ورنو سم خبره به وکړو کنه زب بس سبلې شغلې شه په سر دې رااله دړکو د سحر اساس می داستر غربي زما خل جوړ مېلمان را روان دي شکر دې چې چلته تم سره خبره وکړه
مړه دا خبره پرې دا په دې ډېر قړوت پړوت دی نه په دې سر دل کا ورشه یو په تیله چې په حقا چې ویس ززه ما شکل کې کینه مړیږي دا څه مکوي
ودکته نو دا پیسه بانګونه ورته وایه که نه والله کې جومات ته لاړ شي یاره نو اوس که دې خولې له دې را مورکه راځئ بچو راځئ درنه راځئ کېنې ځنه ځئ ځنه ځئ ځالکه راځه ته بار ودرېږه دادا بیا روله جوړه دې مازخه دې بیخي کار نه کوي بس بیا شکه نو لامې دا خار نظر راوړې دي وای څومره ښکلي بنګړې دي وای د لسانه وېښتانه په ښکلي نه دي کنه خبره واره اوس خو رانه خفه نه یې کنه نه خوستانه زیاد خوله هایی گل زمینی تا تنسی رو بارم چی تا زمان خوخی زی تاسر دیگه نزیاد رو میگو کن ای بشرما اکبر ما وی کو لگیدا شو لگیدا مړه غټه مرغې و خو بس بچو ولا پیدا مړه ته دل ته مرغو وشتو لراوستې ما نو نور می سل راوستې ها تا خو ما ته وی چې زه به د خپل باغونه خیمه خپل پټی درته خیمه نو به ټیک دا کنه ته باغونه ته ګوره پټو ته ګوره ته خپل سیل کوه او زه به مرغې ولم ای نه دا نه زما ستاسو د کلی ډیر زیات خوښ شو بس کلی ته راشه کنه زه ته څه نه وایم زه خوشحالیږم چې ته دې کلي ته راځې خو د کلي جینکو نه به ګورې ځان ساتي جوختېږي به ورسره نه ګینې ټولې سپږې به ستا دې سر له راځي او نادانا ته پرېږده کنه دا خبرې سپږو علاج ما له راځي ما سره د لو خبرې وکړه نو لو څنګه وکړه دا دې غنم شوي له لږ صبر خو وکړه کنه چې کله ټیم شي که نه د لو بیا به زه سره پرې خبرې وکړم چې لو خلک څنګه کوي واو بېوکوفه زما مطلب دا دی چې ما سره د مینې مینې خبرې وکړه ښه هغه نورې خبرې یادې د مینې مینې خبرې داسې چل دی که نه چې بس صفا به درته ویم که نه چې زما ډېره زیاته خوښه یې بس رښتیا په ایمان بس زه چې لاړ شم که نه بس بیبي ته به ویم که نه چې ما دی جینا لو غواړه اوس خوشحاله شو څومره فنی سیک سیک د تېرو ورځو نه ما تاسو سویل غوښتل خو نه مې نه جوړېږي وای وای بلاوفانه په کله اوس را خبره کوه وای سیټ صاحب ما تاسو نه څه غوښتل څه دې غوښتل زه پوه نه شوم مطلب مې دا دی زه خپل زوی پرنس لپاره ستا د لور رشته غواړم ما وایې چې سوی سړیا دا خو ډېره وړه خبره ده او بیا د پرنس غونډه کې بزنسمن سره زما د لور رشته خو ما دپاره ډېره د فخر خبره ده تھینک یو انکل تھینک یو بیا مونږ تیارې کړو
چې کله ستاسو زړه غواړي. سیر صاحب، زه خو دا وایم چې دا کار څومره ضرور شي دومره ښه ده. بالکل بالکل، ما ته منظوره ده، تاسو خپل تیاری کوئ. نو بیا را روانې تور بخنی؟ بالکل صحیح ده، زه به خپلې لور ته ټیلیفون وکړم او د کلي نه به راغواړم. بس لاړه شي کنه، نو تا ته ولا پته لګي چې په ښار کې څه وي او څه نه وي. تا به زه همیش همیش لپاره خار د همیش همیش لپاره او همیش همیش لپاره زه به د خپلې ترور سره ستا د رښتې خبره کوم. تا به همیش همیش لپاره وکاره بچی، ستا خبره خو ټیک ده، خو ستا پلار؟ تاسو بېغمه شئ ترورې، زه به سبا لاړ شم او پلار سره به زه پخپله خبره وکړم او بیا به دا هر څه به ورته زوږیم. آمین. نو نو د ساده واغشت ما وی چې سچانو شو. بی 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 یا جوړو ولر دې خدایا سچان دې زویا. نو بس وایو سو هم مری، بس هم د سره ولاړې هر وخت هر وخت هم د سره ولاړې. یا لکه نو خزه مې دا کنه نو ولاړ برا سره نی نه نو خبره به نکو مون به خبره نکو. او کا پر ما مونږ کړي او کا نوس که خبره کو لانجا دا اوز بخوه ما جوله چی دا یا وطره نیستیش از سو در تا وی خبره که وزویا دا خبره کوله دی خواه کنه چی وی نری کنی پا غضب دا خود اطالا با وول دا سی چل لی کنه بی بی امون کرا چی ماما لور من آغلی لکنه تو کما ولا غواری خیر دی ولا نو غواری دا خبره وا دا خبره وا خود دا گلاکو ته اونه کی گنه پا غضب دا خدای تعالی سدی اوی دا خرم ما او می ریدن خود رگتا دا آه ویم دی نیازی بین دیتا پا دی غواگونو کی سو اوی سی اوی خوارا واده واری کوئی کل تے پہ کپ کی چاہے ورکی کنے یو کپی ایسے نا چھتے ہوئی شاوی مال سموار روڑی لانجا بہنے وانے لے کنے مو ڈیڈی ڈیڈی فون دے سوی سوی ہلو ڈیڈی جی ڈیڈی مونگا در روان یو بس آب انشاءاللہ مازیگر پوری بدر رسو جی جی اوکے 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 ڈیڈی لار دیو جی جی ستام پلار دے کنا گورا زمون پلار تو گو وے مغلشا رازی مرا رازی رازی وے زم خو زم خو گورے دا گور خیال ساتا ہتے نہ چھ پمار گوشی زما زبرس چے لے گال تا کمس کا بچی یاتا بچی تما تما Thank you.
نادان د کور طرف ته درې کسان لاړو.
دونه بيزتانه پسم ته ما ضرور وي ډيري دې سماره ترو کو شو نيشتا موږ غواړو دلته په خپل خوا راغلي یو راغلي خو په خپل خوا خه دې په زبون په خوا خه اي دا خوله دې سما خوا زوا کني په ایمان دا جام نه بدل ماته کما کم یو قسم کدی شهلا لکوتی کی تنوالاتی ولیم دیولم می گیزا چه خدای پکه هرشی وزرین کی لیده والا او تم را غصا زا اوز والا تا جواب ورکزا دلاورا خب اداوی جی تاسو دیز نپایا عزت کی تاسو لارشی گینه نو دا گینه خبنی و سروه آه خبنی وادیری دا ای سبا تراغی پوری اوز دا دیزی ننزم در سو پوری می چه دزان سر شیلا نی بوتلی زکا چه شیلا اوز زما دزما غلش ولی تی کونتر من پا ملمنو بان زکا لاز نو چطو چه منگا پختانیو خوزا ملا ای ما سرم دلتا ملما ولارده او ملما بس ملما سر جنگی کی ورطا پی ها دا سمی او چور لگا چه پته او لگی وطا زمان هر زمان وطا پته نیچا ویوا کام فریز زیرو خوزی دو نو خوانی سلیوانی خونیو چه خوزو مخشا زمانم دلاور ده و دلاور چه بس لارشی کنا تشت راستا و پاس نزی مخشا کمتا مخشا نکوید گناه نا نکوه کوری پریزا اگر آمسی اخرشا مردم از غم زوم مرا بلان دوار زو کنا چه جورا داده کنا رامن نکا کم چشل والا بلان دوار زوان نظر ازن ازن دلاور خان لارا خود توفار میشه سروله دلاد کم باغ بوله چه زمان آری ساره زمان آمدی دای آمدی دای آمدی انسپکتر سیب دادی آقسان چه دا پار چیزی پا کلی کی چار سا پودر خرزو انسپکتر سیب دا دروغ دی مونگ خو شریف خلقیو انسپکتر سیب دا پا مونگ اسی الزام دی مونی ساده تا سوزه دیر خب بیجنم تا
تاسو ډیر خرڅ مګلران یې او د جیل نه را تښتیدلی یې. انسپکټر صاحب ګوره، تاسو ته غلط فهمي شوې ده. غلی شه، تاسو غټه سامې وګورئ، د هغې نه مال حال واخلئ او بیا د دې دنیا نه رک کړئ. انسپکټر صاحب زه رښتیا وایم سیټ صاحب، اوس د دې ټارګټ ته وې. بس قانون پلاس کے زمون په کور حمله کړی دا او دا بل بریتو نه دی راځي ولا دی چې بریتو واچم نو خلک وایي چې بریتو توخ کړو په کور کې د دې مو کو زمونږ دا کو شوک لګی دې نه ونه بیا دې څل ته پوسټ یو کې له څنګه کړه تا او کنيشتا کا چې ته مو په کور کې تا دي کول او بیا زما چن غلو چې ته غلاق نه راځل او بار تختوله دا خو خو چې تراغي کته نه خدای خبر چی څه چل وو څه چل نه دا نه مخ کې راغلی ما خودی خکارو کو چی مخی لیراغی اما پوری تاسو ایسار کو کنی خودی راسی ور پسی با کور لور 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 تی بر می پی بازی کریالو ویما شیخ ماما دا هده ویسا با یه خدا یه پاکا یه بخبلا وخی یه منتا پریده مستا والی خوابا که را روز تو چا سریا یه را نیسا بوی دا من خدا خبرا نکو خویم دانه را بریتو تا زم پا کور کشی دست کری دلیسن تا پوش بندی سیا بویزا کمان سختا شوی نو ما معاف کړ باقی زه مجرم ما ما د خپل د کلی ځوانانو سره ډیر ظلم کړی دی دا هغوی ژوند ما تباه کړی دی خو ما له خدای په خپل سزا پدی کلی کی زما د خو ما نه بغیر نور څوک نشته زما د خور تیر خیال ساته اوس به دل وجل منم دې ځوانه منم دې ماما جی زه چې زو بس کور ته ښه راځه چې زو لاڑو خپش خدا بد و انجام بدی نو ولی دازی غلط کارونه کن آنو بس اوس بس خدا دی مالی ای با جیل کیو بخی آمین آم مال حق دی رو سار سچی ورزر کن زی دی خیلی بیا مستو شده را دو مصریا تاکا کشا جوده را تاکا جوده گز مادا نور کن خواه بودی دوانا این گور وچ نمیلی پریدو ما اصل نظر لگی یار دادا خدے تو گورا بار چا گزار بار چا گزار لکھ سوچ خو کا کنا چڑیا ماں میلا بدل ادا کنا مڑا وہی شاگولیا زتا سٹول تو ڈیر شرمندر زتا سٹول نہ معافی والا منگ معاف کرے خو خدے تا او گورا دون حل کو تا سپک مگورا شاگولیا تو دولت پر نسے کے پما بانستر کے پٹے وی ما پل پردی پری خودیو پری خودے میں او پل پردی انا با دی پری خودو کا نسڑیا سمرا لانجت دادا جوڑا ما دوین رشتے تا دیر سپک کتلیو زد مافا قابل گونیم او که تازو ماف کم دامن پو ما بان احسان وی احسان بمی پو ما بان دی دا تا کمی خبری که جمالیا نورا عرصه چی شوی دی اغایر کام توش چی بس کیگی اغیر تا خواق چی مرو ولی سبا کیگی سبا کیگی سا خبری چی سبا کیگی گلالا اوم سبا کیگی پتنشو چی سبا کیگی سما دا اختر میاشوا سبا کیگی دا با یا تا او زویم چی سبا کیگی
راشه جنای دا واخل وکی داستا راشه جنای دا واخل داستا او نادانا دا واخل داستا اوس بکر هری د دې ټولو ودونه کیږي او خپل ډنګ ډنګ مکیږي